مثال درکوم تاسو را خوږه سوځلې دي کوستان کوستان چې کوستان کې چې د ملک نظام ختم شو تاسو په درس چې شو عوامي لیډران راوښته یو ته وي تستړې شي تکینه لا بل نوอัลته یوي ځلې نو سوجو نشم 3 شپږو تاسو نو سوجو شو 14 شپږو نه 14 تاسو نو یوي نه 3 میډیکل شو نه مخکې بو اوس په 3 شي انجینرینګ شو نه 15 اوس په خزي هدي کې 3 ورځې نو 15 بشي تاسو سودي یو انجینرینګ یو تاسو لیډر شته چې سم لای کیو وای چې زما باندې 5 لاک دا تاسو کوم نو تاسو د کوم نو سره پالیسی دا د یو بي شو په ډاکټر وړي زما 5 لاک باندې کې په سونو بي شو دي او شیخ مال یو راکړي چا کی شته څنګه چې ملکان سه موي دا چې ما شته چا سره تا له انجینران څو لګي چې ټول سعودي آبادې باندې تقسیم ما سره وکړه دا سو پیل شي نشي ویلې نو کوهستان کې چې د ملک نظام ختم شو نو هغه ترقی وکړه پرېست له ګراشې شنګلې دا شنګلې کې چې خانې زمو دا بس خانه نه وړه هغه دومره دومره جدوري دای په چې جدوري ګرځل نو دا کار دی هغه دی دا کار دی هغه دی دا به سی بوي انت چې خانې زم ختم شو نو تاسو کې کی هر پنځاله کې یو نوی لیډر پیدا کیږي او هغه لیډر د شنګلې لیول نه یا د سوبي لیول یا د مرکز لیول نو قوم لا ځلې له ترقی عمر کې پہچان عمر کې د شنګلې عزت مو ګرځي او د قوم غرور او فخر مو ګرځي او بلا اڅو چې تاسو د لیډران دا د هغه چم چې مو ګرځي او د هغه بدل کې دي نه که څوک نه مننه مناظره دا سره وکي دا د شنګلې د لیډرانو په تر کې پراته لازم ما لازم ما نه کېږي نارې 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 وسله لګ رئیس تراشه تور غړتا تور غړ پرو پرو نن عمر ځلنه ځلنه جوړ شه دین بي ګورنمنټ کې پاغو منتخب نمایګان بدلای نن التا سیاسي سرگرمیانی د بټګرام نه زیات دي نن التا د نن التا د ترقی رفتار د من نه زیات دي نن التا هغه کې اجتماعي شعور او سیاسي شعور چې کوم رفتار سره زیات دي د من نه زیات دي تاسو به ګورئ کې دغه حل وي او دا چې راګان زموږ لیډران دي نو ډیر سره په تور غرو مونږه مخکې لاړ شي دی غلا شي لکه ما سری دا کله چې سرداري نظام او خانیزم اتم خانانو ختم شي له او مانسیرا کې پیسلې صرف د اهلیت په بنیاد کېږي د قابلیت په بنیاد کېږي عوامي خلق مخکې شي نو نن مونږه 50 سال مخکې ده د دې ټول ځلو په مس کې یو عجزا یتیما کوند ځل په دې کېږي چې باغې قوم د الیکشن په وخت کې غړېږي یو ورځ غړېږي او پنځه کاله د کونډې خځې باندې جاړي هر یو خپل خپل نه د ډېر کسان د خپل خاتم د کونډې باندې جاړي خو څه پرسانی حال نه نه څه خبره مني نو د دې وجنه موږ خپل پارټي جوړ کړه